بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. نمنګ پرون سبق کې د جمعې د مانځه خبر شروع کړی و چې د جمعې د مونږ ډیر زیات فضایل دي او دا فضایل صرف د امت ته چنده ورکړل شوی دي او د جمعې مونږ د جایز کېدلو د پاره د قران مجید نه دلیل ویلو چې ایو الذین آمنو اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فاصحوا او حدیث مبارکه چې نه دا ویل شو ای مبارکه پس وای شروط فرضیت صلاه الجمعه د جمعې د مانځه د فرض کېدو د پاره شرایط چې د جمعې مونږ 50 چا باندې فرض ده د جمعې مونږ 50 چا باندې فرض ده نو نمبر 1 صلاه الجمعه تفترض جمعه مون فرض کیږي علی الذی با قسمه دي تتوفر فيه الشروط الاتیه چې پای کې کامل طور باندې د راتلونکو شرایط مونږ لګيږي تتوفر معنا دا کامل طور باندې چې کامل طور په هغه کې د شرایط د مونږ لګيږي د راتلونکو نمبر 1 اي يكون ذکرا دیو مذکر وي یعنی سړی به وي فلا تفترض صلاه الجمعه على المراه درنم فنقد باندې د جمعې مونږ نه فرض کیږي په قد باندې د جمعې مونږ نه فرض نمبر 2 اي يكون حرا فلا تفترض على الرقيق چې دی به آزاد بوي په غلام باندې د جمعې مونږ فرض نه دی نمبر 3 اي يكون مقيما في مصر او في موضع هو في حكم المصري چې دی به په خار کې پاتې کیږي با یا با په داسې ځای کې چې هغه د خار په حکم کې وي خار څه ته ویل کېږي نو خار ډېر څه تعریفونه کړي دي لکه خار وای هغه ځای ته وایي چې پای کې لکه مفتی پکې موجود وي امیر پکې موجود وي قاضي پکې موجود وي چې هغه د خلکو باندې فیصله لګول شي عدالتونه پکې موجود وي او یا بعضی کسان تعریف کړي دي چې خار دې ته ویل کېږي چې د خار د څومره خلک چې دي دا ټول خلک راجمه کې بری کې چې څومره علاقې کې د خلک دي دا د پاغټ جماعت کې ناراضي نو دغه په د خار دغه پوښوي نو په دغه ځای کې چې دا مونږ کېږي وس په یو ځای کې د جمعې مونږ چې نه په یو خارو نو په یو خار کې شل مونږونه د جمعې کې په هر جماعت کې مطلب بیا په ورکوټ جماعت کې هم کېږي پوښوي چې خاري کنه د خار په ورکوټ جماعت کې هم د جمعې مونږ کېږي او فی موضع یا بدا څه دیږي هو فی حکم المصری چې هغه پرې د خار په حکم کې وي د خار په حکم کې دغه مطلب دی ها فلا تفترض على المسافر نموز لازم نه په مسافر باندې د جمعې وکذا لا تفترض على المقيم في القريه او دا رنګ په هاي کس باندې هم مزنه لازم کوم چې په کلیو په باندې کې اوسېږي یعنی یو کور دی بیا لر بل کور دی بل کور دی په باندې کې په علاقو کې کوم نو بای باندې جمعې مز نشته جمعې مز لپاره کاو کوي نو کلی د خار د برا کوزي کنه نه دی کوي جمعې مز وکړي اختر مد مسبقین مز وکړي نمبر 4 اي يكون صحيحا فلا تفترض على المريض چې دی به صحیح به په مریض باندې هم د جمعې مونږ نشته لري ان دی به صحیح به جمعه ته بدلې شي د اتل راتله د بکول شي په مریض باندې نشته لري نمبر 5 اي يكون مامونا چې دی به په امن باندې وي په امن باندې فلا تفترض على الذي اختفى خوفا من ظلم ظالم وکس باندې جمعې مونږ نه لازمو کم کچ د ظالم د ظلم د وجه نه پټيږي یعنی زبد دیوی که بهر دا روزما نو څوک را باندې حمله کوي یا بر باندې ظلم وشي یا بر د څوک تکلیف را ورسي نو بدای کس باندې جمعې مونږ نشته نه اي يكون مامونا دی به مامون به مامون په امن باندې فلا تفترضوا نه فرض مون على الذي باکس باندې اختفا چې یریږي پټ شوی خوفا من ظلم ظالم د ظالم د ظلم دی نه نمبر 6 ان يكون بصيرا دبل يدون کې بوي یعنی نظر به لګي فلا تفترضوا على الاعمى پړون باندې د جمعې مود نشته نه نمبر 7 ان يكون قادرا على المشي چې دی او پتلو باندې قدرت لري فلا تفترضوا على الذي لا يقدر على المشي نو د جمعې مود پاچا من لازم نه لري کم چې د ګرځېدو طاقت نه لري مطلب د خپې شری په خپوي درد تکلیف ته او تلې نشي نو د جمعې مود پینشته نه و الذي لا تجب عليهم الجمعه اي کس چې بابا د جمعې مونږ نه لازمو اذا صلوها کچې د جمعې مونږ په لازم نه خو د جمعې مونږ وکړو لکه مطلب وډون دی پړول باندې جمعې مونږ نشي خوې کو مقیم مسافر دغه مسافر دی د جمعې مونږ پینشته کو کوي کو نو بس صحیح را نماز کو مسبخین مونږ دی بیان کوي واښوي
صحت صلاتهم ددون من صحیح شو وسقط عنهم الظهر ددن د ماسپخین من ساقط شو بل تستحب لهم صلاه الجمعه بلکې مستحب دي د لپاره د جمعې د منځ کوي کو جو خد ثواب ورته مل شي کوی نه کو د ماسپخین منځ وکي والمرأة تصلي في بيتها ظهرا او خزه چې ده کنه دا به همیشه د پاره په کور کې به د جمعې په ورځ باندې هم د ماسپخین منځ وکي 2 رکعات به د جمعې نه کوي 3 رکعات به کوي ولی لانها قد منعت عن الحضور في الجماعه زکه دا په جماعت کې د حاضر کېدو نه منع کړل شوی ده لکه پوه شو به معنی خو شروط صحت صلاه الجمعه د جمعې منځ د صحیح کېدو لپاره شرایط د مخکې د فرض کېدو لپاره شرایط په دې شرایطو کې په شرایطو کې فرق دی مخکې د جمعې د مانځه د فرض کېدو لپاره شرایط چې په چا باندې فرض دی و د جمعې د مانځه د صحیح کېدو لپاره شرایط دي چې په کم ځای کې صحیح دی نو اذا تصح صلاه الجمعه نسيك کې د جمعې منځ الا اذا توفرت الشروط الاتيه مگر که کامل اومندل شي په کې د راتلونکو شرایطو نمبر 1 المصر وفناؤه خار او داګه هغه آبادی فلا تصح صلاه الجمعه في القرى د جمعې منځ په کیلو کې نه رسي کله ما تاسو به علاقه مصر دا ما تعریف کو چې بدی کې قاضي پکې موجود وي امیر پکې موجود وي بازار پکې موجود نه بازار چې د ژوندۍ چې څومره سہولیات دي هغه پکې موجودي او د شانتي امام پکې موجودي قاضي پکې موجودي نمبر 2 وتصح اقامه الجمعه او سید اقامت الجمعه في مواضع كثيره فدير زينو کې في المصر وفناء بخار دایفا فنات مطلب دا کوي چې په یو ځای کې شرایط مونږ دلشل نو بیا دا په هر جمعات کې د جمعې منځ کېږي ان يكون الامام او نائبه في الجمعه چې امام او یا د امام نائب ترنده په جمعه کې موجود وي یعنی بادشاہ او دا نائب ان تقام صلاه الجمعه في وقت الظهر بل لا چقای مولګي کې بعد جمعې منځ د ماسپخین په وخت کې فلا تصح قبل وقت الظهر ولا بعدها نسي کې د ماسپخین نماز نه مخکې یا د ماسپخین نماز نه وروسته د جمعې منځ نسي کې لکه د جمعې منځ ټیم هغه رقم چې د ماسپخین نماز ټیم دی نمبر 4 الخطبه خطبه به ضروری ده اذا تلقى في وقت الظهر قبل الصلاه کله چې د خطبه کولېږي د ماسپخین په وخت د مانځ نه مخکې یعنی کله ماسپخین وخت لا نه روا شوه نو خطبه چې نه دابا نه شروع کړي چې کله مو او ټیم راواشي نو بیا به خطبه شروع کړي یو خطبه دا په ولاړه باندې امام کې کړه د خطبه وي دا کم واز نصیحت چې کوي کنه دغه د خطبه نه وي نو بعضو ماتونه کې د جمعې منځ د وخت وي جمعې منځ په 15 کم په یو کې نو هغه بیان د وخت شو په 12 بجې بیان شروع کی حاله چې وخت لا نه راواشي بیا ورسره چې وخت راواشي بانګونه وي نو هغه صحیح ده خدا کم د ولاړه د خطبه چې دا به د وخت نه مخکې نه وي ولا بد من حضور واحد على الأقل من الذين تنعقد بهم الجمعة لسماع الخطبة وسه د جمعې خطبه ویل ضروری د خطبې لپاره کم از کم دومره کسان چې باغو باندې جمعې لمونځ پچا باندې فرض دی چې هغه یو کس پته حاضر وي خو امام ځان یک आवाज لګیاره خطبه کوي نو دا بیان نه صحیح بلکې یو کس با د هغه کسان نبوي چې باغو باندې د جمعې مونږ سیندا فرض دی دا مطلب لوی سړی عاقل بالغ وي او مقیم وي پوه شو به معنی روغي وړنی ولا بد من حضور واحد او ضروری ده د یو کس حاضرېدل کم از کم على الاقل کم از کم من الذين دای کسان تنعقد بهم الجمعه چې قائمي کې باغ چې منعقد کې باغ من جمعه لسماع الخطبه د خطبه اورېدل لپاره پوه شو الاذن العام عام اجازت پوي عام اجازه به مطلب څومره مزګزار راځي نو ټول د عام اجازه دي د سینې چې تاسو په یو کمره کې بدام بس ورونه بند کړي او څوک دنه پرې نه نو چې موږ د جمعې مونږ کوو نه د جمعې نماز لپاره ازدحام شرط دی ازدحام مطلب دا دی چې هر سړی په غواړي د جمعه ته را داخلي دی شي والمراد باذن العام مراد ازدحام نه ده ان يكون المكان الذي چوي دسي مکان تقام فيه الجمعه چپای کې جمعه قائم لګيږي مباحا لكل من اراد الدخول فيه مباح وي د هغه چا لپاره د هر هغه کس لپاره چې هغه اراده کړی د نګیدو پدې کې فلا تصح الجمعه ننسيږي جمعه في دار بداس کور کې اغلق بابها على الناس چې داغه دروازه په خلکو باندې بند کړل شي ان تقام بجماعه چې د جمعې مونږ په قائم لګيږي په جماعت سره یعنی د جمعې مونږ یواز نه کیږي بلکې په جماعت سره به کې ان تقام بجماعه قائم لګيږي په جماعت سره فلا تصح صلاه الجمعه نسي کیږي د جمعې د مونږ اذا صلوها منفردين کله چې دوی یواز کوي
ورکواله سره وتنعقد الجماعه او سيكيږي د جمعې د امون منعقد کیږي په جمعې په ورځ کې به ثلاثه رجال سوى الامام په دریو سړو سره د امام نه سوای د امام نه سوا چې درې کسان نو جمعې مو کیږي کول نه اذا اما المسافر او المريض في صلاه الجمعه صحت صلاته کچرتي یو مریض یا مسافر چې په دمانه اگر چې خپل باندې جمعې مو نشره او کدی امامتي وکړه د جمعې په مانځ کې نو صحیح ده مونږ صحیح ده هغه پوښتنه مې معنی یاد بشي